که زه درته ووایم چې یوازې د پایتان د انپوټ وریبلز او اپریټرز په کارولو سره کولای شو یو داسې پروګرام جوړ کړو چې د دکان بشپړ بیل درته محاسبه کړي. باور به وکړئ. راځئ په 4 دقیقو کې یو ریل ورلد شاپینګ بیل جنریټر له صفره جوړ کړو. سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ وروغوئ. متیلا زیرمن یم. یو ځل بیا راغلی یم د پایتان د کورس د دغه وروستۍ د لومړي سیکشن د وروستۍ ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو لومړی سیکشن مو خلاص کو، ته انپوټ هم پکې وویلې. د هغې څخه وروسته اوس په دې ویډیو کې مو تاسو دغه عمومي کوم شان چې موږ ویل دي که نه، هغه ابتدایي مفاهیم د هغې په مرسته به اوس یو ریل ورلد پروجیکټ جوړوو. ډېر کسان داسې فکر کوي چې یو ریل ورلد پروجیکټ چې ته جوړوې که نه، دې ته باید ډېر زیات پایتان دې زده وي، غټ مفاهیم دې زده وي، د هغې څخه وروسته کولی شي پایتان یو پروژه جوړه کړي. نه زه تاسو ته نن په دغه کوم شان چې تاسو زده کړي دي، په دې کې تاسو ته د پروجیکټ داسې آیډیا درکوم چې تاسو یو شاپینګ بیل جنریټر جوړ کړئ. مطلب هغه په دکان کې چې کوم شی دې واخیستل، هغه په آخر کې یو بیل ته درکوي چې دا شی دې په واخیستل، دومره پیسې شوې، عمومي قیمت دره شو، تخفیف دومره دی او دا رقم. اوس به نن مو تاسو دلته منظم وایو. ورې دا سی ال آی پروجیکټس دي. صحیح ده. سی ال آی پروجیکټ دغه څخه وروسته کله چې موږ جی آی ته ورسېدو، ټیک انټر او پایکوټي ته، هلته به همدغه پروژې موږ په جی آی باندې بدلوو. بټنې به لري، سیبلان ایډیټ لري، هر څه به لري. صحیح ده. نو ملګرو هیله ده دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ او تعقیب یې کړئ چې څنګه اصلا ریل ورلد پروجیکټ کار ترسره کوي. ښه، راځم د سره شروع کوم. لومړی پرنټ فنکشن اخلم. دلته به زه داسې کړم، ورته هم چې پرنټ په پرنټ فنکشن کې لومړی سر عنوان ته ورکوم چې مطلب ویلکم ټو شاپینګ بیل سیستم. صحیح ده. ښه، د دې څخه وروسته اوس دلته د کسټمر څخه انپوټ اخلو. د نیم یې صحیح ده. customer underscore name is equal to پتش سره پر input سره په دې کې ورته وایي چې enter customer name. د کسټمر چې راشي د کسټمر نیم خو خامخا ضرور دی، د کسټمر نیم داخلوي. د هغې څخه وروسته به پروډکټ نیم کوم شی ته اخلي، کوم شی دې اخیستی دي. صحیح ده. پروډکټ نیم is equal to پر انپوټ سره او دلته ورته وایي چې enter product name. صحیح ده. د پروډکټ نیم دی هم انټر کو. صحیح ده. د هغې څخه وروسته پرایس مهم دی چې اصلا دغه پروډکټ دی په څو اخیستی دی. نو پرایس دپاره زه ریکمنډ کوم چې تاسو باید فلوټ فنکشن کې انپوټ فنکشن ونیسئ. صحیح ده. دوی ته ګرئ دا ما ویل در تاسو ته چې دلته ټایپ کاسټینګ ویل کېږي، ځکه چې انټیجر چې کومه ده دا سټرنګ ریټرن کوي. د په ځای چې پرایس خو ګرئ انټیجر دی، یعنې فلوټ باید وي، اشاري عدد باید پکې وي. نو ځکه زه فلوټ دلته کاروم، انټیجر دی نه کاروم. نو فلوټ داسې دی چې مطلب اشاري عدد هم په پرایس کې خامخا وي، چې مطلب 5,500 په 600 په 6,500 ماته دا رقم. صحیح ده. نو دا ورته چې انټر price of product. صحیح ده. د پروډکټ پرایس هم داخل شو. د هغې څخه وروسته کوانټیټي ته راځو. صحیح ده. کوانټیټي څه معنا؟ کوانټیټي به هم زه کوانټیټي په انټیجر کې خلم، ځکه دا کوانټیټي خامخا په انټیجر کې وي. ورته وایم چې انپوټ کړه او دلته ورته وایم چې انټر شي کوانټیټي د آیټمو یا د پروډکټ شمیر دی چې څو اوس لکه تا په پروډکټ کې یعنې تلیفون واخیستو، تلیفون قیمت دې ورکړو. د دې څخه وروسته کوانټیټي دا معنا چې څو یعنې تلیفونونه دې واخیستل، 2 یا 3 یا 4 څو دې واخیستل. صحیح ده. اوس دلته راځو، هغه اصلا لاجیک یې دلته دی چې اوس ټوټل بیل په نوم باندې زه وریبل جوړوم. ټوټل بیل په نوم باندې. نو په دې کې پرایس دا ضربوم په څه کې؟ په کوانټیټي کې. که تاسو ریاضي کې لږ هم وایي کړه دلته ما اپریټر داخل کو، ضرب اپریټر ټوټل پرایس به څه نه کوي. مطلب پرایس داسې وي چې پرایس د صحیح ده یو کمپیوټر د واخیسته، کمپیوټر په 1000 روپۍ دی. د 1000 اوس کوانټیټي کې مطلب تا 2 دانې اخیستي، نو دا کوانټیټي 1000 باید په 2 کې ضرب شي
یعنی پرایس په دوه کې ضرب شي کوانټیټي کې چې څو ټوټل بیل لاسته راشي نو هیله ده چې په شوي یاستئ صحیح ډېر ساده کار دی نو ښه دا شول اوس دلته ډسکاونټ بعضې کسان وایي چې بعضې ډسکاونټ هم به ته ولري که نه نو ډسکاونټ مطلب تخفیف دی صحیح ده تخفیف دلته ورته وایي چې دا به هم په فلوټ کې واخلو ځکه دا هم فلوټ کې راځي انپوټ کا او په انټیجر کې هم اخیسته شي انټر ډسکاونټ یعنې تخفیف هم انټر کړه څو فیصده ماته ته تخفیف کوي صحیح ده ښه اوس به دلته اوس ګورئ دا تخفیف په څه کې وي تخفیف په د سلو څخه وي خو دلته به تاسو پام کوئ ښه ډسکاونټ اوس ډسکاونټ انډرسکور اماونټ په نوم باندې یو وریبل جوړوم اماونټ په نوم باندې چې کله زه وریبل جوړ کړم په دې کې زه ورته وایم چې ټوټل بیل صحیح ده ټوټل بیل ضرب ډسکاونټ صحیح ده د ډسکاونټ اصلي هغه دی لاجیک دی تقسیم پر سله باندې ټوټل بیل نه دی چې هلته څو ډول مطلب دوه دانې کمپیوټر دې واخیستل کمپیوټر دې په 10,000 واخیستل دا څو شي 100,000 شي نو دا 100,000 په ډسکاونټ کې ضربېږي یعنې تا 10% تخفیف وکړلو دا په 10 کې ضربېږي چې کله ضرب شول بیا تقسیم په سلو کېږي نو تو ته به ډسکاونټ اماونټ راشي چې مطلب اصلا ډسکاونټ اماونټ دی دومره دی اوس د ډسکاونټ وروسته باید فاینل بیل موږ ته راشي صحیح ده فاینل بیل کې بعد موږ ته داسې وي چې ټوټل بیل صحیح ده ماینس ورته څه شی دغه ډسکاونټ اماونټ دا ګوره ټول پرابلم سالوینګ دی صحیح ده د یو مشکل حل کول دي خو دا انشاءالله تاسو به وروسته د هر یعنی د یو سیکشن په پای کې به تاسو ته یو پروجیکټ کوم لکه څنګه چې تاسو سره وعده کړې وه نو تاسو بیا خامخا ډېر په اسانۍ سره دا زده کړئ ګورئ دلته فاینل بیل چې کوم دی نو موږ ټوټل بیل ماینس ډسکاونټ اماونټ منفي کړو نو موږ ته فاینل بیل لاسته راغلو نو فاینل بیل به اوس څنګه کوو دا ته به اوس پرنټ کړو او موږ به داسې ورته ووایو چې دغه سلاش ان سلاش ان دلته زه داسې ورته وایم چې مطلب بیل ریسیپټ خو دلته اوس اصلا دلته اوس موږ ته ریپورټ کوي صحیح ده هغه بیل کوي په دوه ځای کې اوس برسره لاجیک در سره دلته اوس موږ ته بیل ریسیپټ کوي دا څه ورته وي چې پرنټ کړه دې په ځای چې دلته اوس بل رقم سټرینګ وکړم تاسو ته اف سټرینګ یعنې فارمټینګ سټرینګ ووي نو هغه دلته کوم تر څو تاسو پریکټیس پرې وشئ په اف سټرینګ داسې ورته وایم چې مطلب کسټمر نیم سره کسټمر نیم بعد موږ ته ډسپلی کوي صحیح ده ډسپلی پر پرنټ فنکشن استعمالوو کسټمر نیم او بل هم پروډکټ نیم دلته هم ورته چې پروډکټ نیم او بل هم پرایس دی دلته هم ورته چې پرایس او د هغې څخه وروسته کوانټیټي ده کوانټیټي ګورئ دا موږ ته بیل موږ غواړو چې جنریټ کړو صرف پرنټ فنکشن ده چې موږ ته یې راوښیي صحیح ده نو کوانټیټي شوه د هغې څخه وروسته ټوټل بیل باید موږ ته وښیي یعنې په اوره چې تاسو ته درکوي تاسو ټول شی ولیکئ دلته هر څه چې غواړئ باید دلته اوس کې لیکلی شي ورته وایي چې مطلب ټوټل بیل چې کوم دی ټوټل بیل صحیح ده او د هغې څخه وروسته ډسکاونټ دی صحیح ده ډسکاونټ هم باید دلته کې لیکل شوی وي څو فیصده ډسکاونټ دی درته کړی صحیح ډسکاونټ صحیح ده ښه sorry discount په دې کې به تاسو ته ډسکاونټ وهایي او د هغې څخه وروسته موږ شی په کار دی تاسو په کار دی فاینل شی بیل او دلته ورته وښایه چې فاینل بیل باید موږ ته په دې کې هم لیکل شوی وي او دلته ورته وښایه چې فاینل بیل اوس دې څخه وروسته یو بل پرنټ فنکشن ښلم دې کې تر څو دا رقم شي اوس ګورئ که چېرته تاسو رن کړئ
یو مکمل تاسو سیستم جوړ کړو. کسٹمر نیم ورکړه مطلب متی الله او پروډکټ نیم د شي خستې زه ورته چې ما پون خستې صحیح ده. ښه اوس د کوم پرایس څه دی؟ پرایس مطلب دی 4000 روپۍ. کوانټیټي څه دونه د واسطه 2000 روپۍ دا به 8000 شي. خو دا ته اوس ډیسکاونټ ورکوي مطلب مته لاس پیسه تخفیف په دې کې شته دی. نو اوس ورته ګورئ موږ ته بیل راکړل مته یلا د کسٹمر نیم یې او پون دی خسته دی 4000 قیمت دی 2 دونه کوانټیټي ټول 8000 روپۍ شي. ګره ټول بیل 8000 ځکه چې 2 په 4000 کې ضربېږي او ډیسکاونټ ویني لاس پیسه دی او فاینل بیل چې کوم دی 2200 8000 ټول روپۍ دي خو لاس پیسه تخفیف کوي کې 2200 روپۍ پاتې کیږي. دا یو ریل ورلد پروجیکټ هله د خوښه شي مې وي خوښه مې وي نو هله د چینل سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ او درسونه ته دمه ورکړئ. ورسته به دا پروجیکټ نور هم لویږي او ډیر خوندوري پروجیکټ موږ تر سره کوو او تاسو به داسې وریا پروګرامر جوړام چې د خبرو څخه د خبرې مطلب په کوډ باندې واړوي. یو څوک تاسو وایي چې ماته دا رقم سیستم جوړ کا دا شی دی ولې دا شی دی نو هغه تاسو د خبرو څخه تاسو په کوډ اړوي. تاسو به تلیکي او راځي په کور کې وکینئ منظمه خبرې به تاسو په کوډ اړوي. نو هیله کوم دغه تاسو 2-3 وری ولیکئ هغه په لاجیک باندې ځان پوه کړئ. که په کوم ځای پوه نه شوي نو هیله د کمنټ کې ولیکئ او تاسو زموږ سره ډیره مرسته کوي ترڅو په راتلونکي ویډیوګانو کې هغه کوم مشکلات چې زموږ سره دي یا کومې ښېګڼې دي هغه موږ ډیر تشویقوي نو هغه به ټول اصلاح کوو. د خیره ښه نو بیا مو په راتلونکي سیکشن کې ګورم. راتلونکي سیکشن به وي کنټرول فلو یعنی اف سټیټمنټ. هلته بعد موږ ډیسیژن میکینګ کوو. هلته بیا موږ ډیټا سټرکچرز وایو فنکشن به وایو ماډلز به وایو همداسې مخته ځو. سمه ده نوي معلومات تاسو ته څومره چې ما زده کړي دي هغه به تاسو ته هیله د ملګرو ویډیو مو خوښ شوي د خدای په امان ښې چارې تر بل سیکشن پورې. خدای په امان.